موسی علیہ السلام ته کلیم الله وای الله ور سره مخامخ خبرې کړې وي خو تاسو بیا وګورئ منګه وای دا د موسی علیہ السلام د پاره لوی عزتو چې رب ور سره برای راست خبرې کړې دي خو منګه وای محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم معجزې او درجې ته نشور رسېره منګه وکتل چې هم کلامي الله د موسی علیہ السلام سره کړی دا پکم ځکه کړی دا موسی علیہ السلام سره پکم کیفیت کې کړی دا منګه وکتل هم کلامي دا ډیر زیات لوی مقام دے چې موسی علیہ السلام لا الله ور کړو خو هم کلامي د پاره د موسی علیہ السلام انتخاب دا د کوئی تور شو کم چې پس مکه باندې موجود دے ما زما محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وګورا الله به هم کلامي کوي الله په کوئی تور هم کلامي نه کوي الله مکه کې هم کلامي نه کوي الله مدینه کې هم کلامي نه کوي منګوي شاید اول اسمان باندې کوي محمد رسول الله د معراج په شپه باندې وړم بیا اسمان ته وخت التهم الله هم کلامي د پاره رکاو نکو دویم اسمان ته ور وخته بیا هم کلامي د پاره رکاو نشو دریم ته ور وخته سلورم پنځم ته ور وخته نبی رسول الله شپږم ته ور وخته منګوي شاید وم اسمان باندې الله د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم سلام کلامي وکي وم اسمان د ټولو نه اعلی اسمان دی الله هل ته هم نبی رسول الله رکاو نکو نبی رسول الله هم کلامي چې کم ځای وکړه په عرش مو الله د پاسه وکړه من ته پته ولګی را د موسی علیہ السلام معجزہ اعلی کوئی تور باندې خبر کړي محمد رسول الله معجزہ او شان ته وګر عرش مو الله باندې برد الله سلام کلامی کوي الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين درود شریف اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم زمن دی علاقې ته د لری لرینا راتلونکي علماء کرام طلبا او زمون د دې علاقې مشران کشران او مزولو نن د الله تعالی خصوصي رحم دې په موږ او تاسو باندې چې په دومره کثیر تعداد کې الله تعالی زموږ او تاسو بچي د قرآن په علوم سره منور کړل دا الله پاک یو خصوصي رحم دې او بیا د خونه او د مزه خبره ده چې په دې مصروف وخت کې چې اکثر زمیدار خلق په خپل پټو کې مصروف دي او نور دغه شانته هر انسان په خپل خپل کار کې مصروف دی بیا په دومره کثیر تعداد کې تاسو دې پروګرام لا رونق ورک او په دومره ګڼ تعداد کې تاسو حاضر شوي دا الله تعالی محض احسان دی اوم په دغه سلسله کې زه اوسو خبرې کوم بیا به ان شاء الله پروګرام اختتام ترسي الله پاک چې کله انسان لا وجود نور کړي د انسان ارواح الله پیدا کړو روحونه الله چې انسان ارواح په کمزه کې پیدا کړو او کمزه کې راجم کړو هغه ته عالم ارواح وای زمنګ او استاد را جسم دنیا ته نور غله چې زمنګ او استاد روحونه الله مخ کې پیدا کړو او بیا الله په عالم ارواح کې د دې انسان تمام روحونه کم یو انسان چې دا اولنا د آدم علیہ السلام د دور نواله تر قیامت د ورځې پورې پیدا کیږي د دې ټولو ارواح الله را جمع کړل
او بیا روایاتو کی راضی چې دغه روحونه الله درې نرو سرو میګو په شکل کې پیدا کړل او دغه ارواح ته الله تعالی خطاب فرمایو تپوس دې وکړو چې الست بربکم ایزستا سو رب نیما دې تمام ارواح الله ته आवाज کو بلا خدای ته زمونږ رب هغه کړه مسلمان روح ته هغه کړه کافر روح ته هغه کړه اولنی انسان دې کړه اخرنی انسان دې زمونږ استاد روح د الله سره لوس کړي چې بلا خدای ته زمونږ رب مونږه قائل شو ستاد ربوبیت اقرار مونږ وکړو الله چې کله آدم علیه السلام دنیا ترا کوسکر اسمان نا او د آدم علیه السلام دا اولاد هغه سلسله جاری شو الله د آدم علیه السلام بچی پیدا کړل د دې آدم علیه السلام د اولادنا هغه خبره او هغه لوز يرشو کم چې د رب سره په عالم ارواح کې کړو چې رب ته زمونږ رب دا غي د یاد دهانې د پاره الله سلسله د انبیاء جاری کړه انبیاء کرام الله دنیا ته ټیم پټیم باندې مبعوث کړل چې دې انسان ته او دې بني آدم ته هغه يرشوه سبق دوباره را یاد کی چې انسان ستانه او زوړ سبق هیر دے زیدر طبيعه یادول غواړم تا په عالم ارواح کې د رب سره دا لوس کړو چې ربا ستاد ربوبیت دلته هم قائل یم ستاد ربوبیت چې کومه تقاضیری باغې باندې بزپا باندې کوما هغه انبیاء الله دنیا تراولېګل بیا نبی چې کله دنیا تراشي وس نبی د انسانانو ناراضي نبی د ملائکه او فرشتو ناراضي دنیا ته دام د الله تعالی محض احسان دی کفارو به اعتراضات کول ودا انبیاء الله فرشتي ولې نه دی را لېګلي دا خو زموږ ته انسانان دي دا الله تعالی لوی احسان دی په انسان باندې چې انسان ته نبیوم انسان را لېګلې زکه ک الله فرشتہ را لېګلې وي نو فرشتہ ګره خوب نه کوي دا انسان دی به خوب ته نه پرې خو دو کله انسان مال خوب راغله دغه فرشتي به خوب خو ز پیجنم نه فرشتو خوراک چې کوم دی د الله تعالی تسبیح او عبادت ته فرشتہ خوراک نه کوي بیا بری انسان وې ز خوراک کو فرشتي به ز خوراک نه پیجنم نه د خوراک پیجنم شابه عبادت کوا دی انسان به چې زستړی شم دمه کول غواړم فرشتہ نستړی کیږي فرشتي به زستو معنی او استړیواله نه پیجنم ال شابه الله عبادت کوا دا انسان به یو ټک ته نو پرې خو دی الله د دنیا نظام چې چلو الله انسانانو ته انسان نبی راولېګو هغه نبی چې په خپل هم ستړیواله پیجني ستاد ستومانه د غسر احساس دی هغه نبی چې په خپل باندې دی هم مزدوري کوي ستاد مزدوري د غسر احساس دی هغه نبی چې په خپل خوب ورزي ستاد خوب د غسر احساس دی الله چون کې انبیا راولېګل انبیا انسانانو وس انسان ته بسنګ پته لګي چې دا د الله د طرف نبی راغله لري زکه غوم زموږ ته انسان منګ هم دغه پشان انسانان منګ ترا سپت لګي چې دا د الله نبی دی الله د نبی د پہچان د پاره یو سیس چې کوم دی د نبی سره راولېږي چې هغه خرق عادت فعلی هغه فعل او کار د نبی په لاس باندې ظاهر کی چې عام انسان دا غین عاجز ای هغه ته معجزه ویل کیږي الله د نبی په لاس باندې معجزه ظاهر کی معجزه هغه خرق عادت فعل هغه کار چې بل انسان دا غین عاجز ای انسان عام انسان نشي کولای نو دغه معجزه د دین نبی د نبوت او د پیغمبري د رسالت د اثبات لپاره الله راولېږي الله فرمای انسانانو د زمان نبی دی علم کې ستاسو غونته انسان دی خو نبوت لپاره دلیل دارې ما ورله معجزه ور کړې و الله تمام انبیاء له معجزې ور کړې بیا دومره خبره ذهن کې یاد ساتي زه اختصارا خبره په مخ کې باندې بیم د نبی صلی الله علیه وسلم معجزې قرآن لرازمه چې دا د رسول الله مبارک څومره لوی معجزه را الله چې کله انبیاء له معجزې ور کړې انبیاء له دوه قسمه معجزې دي یو معجزه نبی له الله هغه ور کړې ده
چې دا د عمل سره او د فعل سره تعلق ساتي دغه ته عملی معجزه وای. یو معجزه هغه ده چې دا د علم سره تعلق ساتي دې ته علمي معجزه وای. عملی معجزه چې الله سخبو سره د عمل او فعل سره تعلق ساتي. علمي معجزه لکه قرآن نبی علیہ الصلوۃ والسلام لا الله ورکړی. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نه مخکې انبیاء ول الله عملی معجزه ورکړي او هر یو نبی لا الله د وخت مطابق معجزه ورکړي وا. کم یو خلکو چې په کم فن کې ډیر زیات مهارت اختیار ک الله په هغه فن کې نبی له معجزه ورکړه. ځکه که یو انسان له په غیر فن کې نبی ته معجزه میلاو شوی خلک دغه فن نه ناشنا دي. وس چې کم یو انسان په یو فن کې مهارت حاصل کړي الله په هغه فن کې نبی له معجزه ورکړي خلکو ته پته ولګي چې دا فن خو ماته هم یاد دی د دې نبی سره دا معجزه را. حضرت موسی علیہ السلام په دور کې خلکو په سحر سایره کې خلکو په جادو کې ډیر زیات مهارت اختیار کړو. الله د هغه جنس نه حضرت موسی علیہ السلام له معجزه ورکړه. موسی علیہ السلام له الله یو امسا ورکړه. هغه امسا وا موسی علیہ السلام گزاره کړه. دا غینه به یو اجدها جوړه شو. حضرت موسی علیہ السلام بلاس پر ترخ کې خور بیا به داسې مخامخ کو دا غینه و شغلت لا هغه بر سپومې بشار رڼا کوله. خو ما دو قسمه معجزه یو معجزه عملی یو معجزه علمی. الله موسی علیہ السلام لا عملی معجزه ورکړه. د موسی علیہ السلام امسا گزارل دا یو فعل او عملو. د موسی علیہ السلام په ترخ کې لاس خودل بیا پورته کول دا یو فعل او عملو. الله عیسی علیہ السلام لا داغه د وخت مطابق معجزه ورکړه. عیسی علیہ السلام په دور کې اطباء ډیر زیات مهارت حاصل کړو. ډاکټران زیات سیوا شو د هر مرض علاج ایجاد کړو. سیوا د یو څو مرزونو نه د هغه وخت ډاکټران هغه لون به نشو ټیکولې کم چې مادرزاد وړوندې د مور نه پیدایش وړوندې دویم قسم د برګي مریض به نشو ټیکولې دا غیر لپاره علاج چې کوم دی دا نو ایجاد شوی. دریم یو سکه به روح نشو اچولې. سلورم د قبر نه به مړ نشو را پاسولې. نور هر قسمه مرض علاج هغه ایجاد کړو. الله حضرت موسی عیسی علیہ السلام لا د هغه فن معجزه ورکړه. خود حضرت عیسی علیہ السلام معجزه دا عملی معجزه د عمل سره تعلق لرو. حضرت عیسی علیہ السلام با د خټینه مرغۍ جوړ کړه. هغه له یو پوکې ورک هغه مرغۍ به والوتا. الله دریمه سپاره ومه سپاره کې راغی تفصیل فرمای. حضرت عیسی علیہ السلام با مادرزاد وړون چې د مور نه پیدا شوندو داغه پسترګو به لاس راخ کول الله به کوم دې راغ سترګې بنا کړي. حضرت عیسی علیہ السلام با د هغه انسان په جسم باندې لاس راخ کول پچا بر برګي مرزو الله په ټیکو. حضرت عیسی علیہ السلام با درکات نفل وکړل قبر ته ودرېدا. قبر ته اشاره وکړه قوم باذن الله دا الله په حکم سره راو چرشرا پاسا مړې بر قبر نه راوت. عیسی علیہ السلام ته مخامخ ودرېدا. دنیا اومنلا د حضرت عیسی علیہ السلام چې کم خلقو کم قوم هغه پیژند چې دا خود الله نبی دی. زکه دې ډاکټر نه لري مونږ ډاکټران یو خو ډاکټرۍ سره سره مونږ د برګي علاج نه دی ایجاد کړي دی کوي د لاس پر اخکودو سره کوي ډېر الله نبی دی. الله دغه فن معجزه ورکړه. عیسی علیہ السلام با مرغۍ جوړ کړه. ډاکټرانو ته پته ولګیدا چې دا خو طب نه دی زکه طب کې خو موږ مهارت حاصل کړي دا خود الله د طرفه معجزه ده. خو ما تاسو بیا عیسی علیہ السلام معجزو ته وګورئ. د عیسی علیہ السلام معجزه کدا مړ را پورته کولو دا بیا هم چې کوم دی د عمل سره تعلق لري. دا علمی معجزه نه و کمرغۍ جوړولو دا د عمل سره تعلق ساتي. دغه شان که بسترګو باندې لاس راخ کودلو دا د عمل سره تعلق ساتي. کدا برګي والا په جسم باندې لاس راخ کودلو دا د عمل سره تعلق ساتي. الله عملی معجزه ورکړي. مې معجزه الله د دې لپاره نبی له ورکړي چې خلق او پیژني چې دا د الله نبی دی. حضرت صالح علیہ السلام لا الله معجزه ورکړه. د یو غټ نه اوخه چې کم دینو راوته. حضرت سلیمان علیہ السلام لا الله معجزه ورکړه. حضرت سلیمان علیہ السلام لا هوا الله مسخر کړه. هوا په دغه تخت په سر
سر باندې یخوده او د پاسه چې کوم دی جاس پشان بروانو الله فرمای غدو اشهر و روا اشهر د سحر پټیم کې به د میاشتې سفر کو مازیګر پټیم کې به د میاشتې سفر کو الله غل معجزه ورکړه مختلف انبیاء لا الله معجزه ورکړي حضرت یوسف علیه السلام لا الله معجزه ورکړه چې الله ول حسن ورکړو حضرت یوسف علیه السلام لا الله مختلف معجزه ورکړي هر نبی له الله معجزه ورکړه خود نور انبیاء معجزه دا عملی معجزه دي وس اصل خبري لرازي زمون د نبی علیہ السلام نمبر راغې رسول الله مبارک لا الله به معجزه ور کوي زګه په غیر د معجزې نه خو خلق نه تسلیمای چې دا د الله نبی دی او بیا نبی علیہ السلام هغه قوم ترازي چې په هغه قوم باندې چا حکومت حکمرانی او بادشاہي غختل دا نه غختل هغه خلقو له نبی علیہ السلام راځي الله رسول الله مبارک له معجزې ور کړې عملی معجزې هم ور کړې الله علمی معجزې هم ور کړې عملی معجزې چې د نبی علیہ السلام د دور سره ختم شوی علمی معجزه قرآن د قیامت دورځي پوری بجاری د کم قرآن چې نن دلته ختم شو خو بیا وګورئ نبی علیہ السلام ته وګورئ نور چې کوم دی انبیاء ته وګورئ الله ک نور انبیاء لا عملی معجزه ورکړي زمون پیغمبر علیہ السلام سره عملی معجزه هم دي علمی معجزه هم دي خو زمون د نبی علیہ السلام عملی معجزه دا هم د ټول معجزونه علمی معجزه هم د ټول معجزونه اعلی تاسو موازنه وکئ د دوانو په منځ کې مقابله وکئ د نور انبیاء عملی معجزه راولي د نبی علیہ السلام عملی معجزه راولا د رسول الله مبارک عملی معجزه دایته زیات فوقیت الله ور کړی د نور انبیاء په عملی معجزو سره ما وګورا نبی علیہ السلام نمخ کې حضرت عیسی علیہ السلام لا الله معجزه ور کړه عیسی علیہ السلام رکعت نفل وکړل قبر ته ودرې وی قوم باذن الله دا الله په حکم سره را پاسا مړې به را پاسو بل طرف ته عملی معجزه د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم وګورا مړې را پورته کول د کمال خبر نه را ذکر مړې یو دور هغه دا مړې ژوند دیو د په جسم کې روح موجود وس د جسم نه روح بار ته خروج وکړو د جسم نه روح بار ته چې کم دین اوته وس بیا روح را وصل د جسم ته داخلول دا خو روح راغه خپل دوباره خپل مسکن تراغه دا دومره د کمال خبره نه ده وګوره د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم عملی معجزه ته وګوره نبی علیہ السلام مسجد نبوی کې صحابه تر جمعه پر تقریر ور کوي صحابه په خپل منځ کې مشوره او میټینګ کوي نبی علیہ السلام چې کله موږ تقریر او خطبه را کوي رسول الله مبارک د کجوره وچ تنه ته ډړه وهلی نبی علیہ السلام ته پاغي کی تکلیفی راځي مون به یو منبر تیار کو دا غیب درې پړوي نبی علیہ السلام په پاغي باندې ناسي صحابه ته به هم چتخکاری رسول الله مبارک ته به هم تکلیف نه د کجوري تنه ته ډډه وهلي ما عملی معجزه د حضرت عیسی علیہ السلام مړ به را ژوندې کو خدا مړ چې کله ژوندې او د روح پر جسم کې روح دوباره خپل جسم تراغه محمد رسول الله معجزه ته وګوره عملی معجزه ته وګوره صحابه چې مشوره وکړه د نبی علیہ السلام د پاره منبر تیار شو نبی علیہ السلام په اول جمعه باندې منبر ته وروختو کله چې رسول الله مبارک خطبه شروع کړه نبی علیہ السلام تقریر شروع کو د کجوري تنه سیټ ته خو دیوا منبر باندې نبی علیہ السلام ناس ته هغه وچت تنه د کجوري د نبی علیہ السلام په فراق کې جړه شروع کړه سلګي شروع کړي صحابه چاپی رګوري نن جمعه کې څوک سلګي وای چا سره معشوم راغله چاپیر ګوري معشوم نخکاری نبی علیہ السلام وکتل د هغه کجوري د تنینا د جړه आवाज راځي صحابه کرام وای داسې आवाज نه لګ کټوي چې په ور باندې پرتای داسې خړکیرا نبی علیہ السلام ورغه هغه تنې سینې سره جوخ تکړه معشوم په شانتي او سلو کړه مای د عیسی علیہ السلام معجزه اعلی چې دغه مړی را پورته کړل خو دې مړی کې جسم کې روح د مخ کې نه موجود وس روح دوباره جسم لراغه یو طرف تر کجوري تنرا من بوي چې تنه کې روح موجودو خدا تنه خبر روح نو کنه صرف پان به نیولوي الله روح حیواني
بیا هغې ته واپس کو او بیا د انسان اداګانې په هغې باندې صادرې شوې. نبي علیه الصلاة والسلام تسلي ورکړه، د کجورې ونه چې کوم دی نو جړه پرېښوده. نن هم د خانه کعبې په ستنه کې هغه د کجورې تنه چې کوم دی هغه ګواهي ورکوي چې ما د نبي علیه الصلاة والسلام د رسالت اقرار کړی دی. ټولو الحمدلله په زوره مړه الحمدلله په زوره اوده به نه کښېنئ. ماوی نبی علیہ الصلوۃ والسلام له الله دو معجزې ورکړې. یوه معجزه عملی وه، دویمه معجزه نبی علیہ الصلوۃ والسلام له الله علمی معجزه ورکړي. قرآن دې زه هغې له راځم فضایلو له انشاءالله کوم چې 35 ستاسو ماشومان الله د هغه قرآن په علومو سره منور کړل. زه صرف د خپل پیغمبر درجه نن ثابتوم او بیا په نبی علیہ الصلوۃ والسلام باندې چې کوم قرآن نازل دی د هغې درجه اختصارا ثابتوم. بیا به تاسو خپله سوچ وکئ چې دا دیني مدرسې دا ماشومان چې کوم ځای قرآن حاصلوي دا علما او قرا دا د معاشرې دپاره څومره لوی رحمت او نعمت دی. ما نورو انبیاو ته وګوره، نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته وګوره، د دواړو عملي معجزې د یو بل سره مخامخ کا. د رسول الله صلی الله علیه وسلم معجزه په ټولو کې اعلی ده. الله تعالی بله معجزه ورکړې وه حضرت یوسف علیه السلام له. هغه یوسف علیه السلام الله پیدایشي حسین پیدا کړو، د دنیا نیم حسن حضرت یوسف علیه السلام وړلې. هغه یوسف علیه السلام دپاره دا ډېره زیاته لویه معجزه وه. ما د محمد رسول الله معجزې ته بیا هم چې کوم دی نو نور رسي. حضرت یوسف علیه السلام دی کله چې مصر ته لاړ، زلیخې په یوسف علیه السلام تهمت ولګو. زلیخې باندې د مصر زنانو چې کوم دی شکایتونه شروع کړل، زلیخې له پیغورونه شروع کړل. زلیخې ویل نن تاسو ته هغه نوجوان ښیمه د کوم په باره کې چې تاسو ما باندې ملامتیا وایي. حضرت یوسف علیه السلام ته وی لاړ شه دننه کپړې بدلې کا. یوسف علیه السلام کمره کې ناست دی. زلیخې د مصر زنانه راغونډې کړې، زنانو ته فروټ مخکې کېښودل، چړې ورله لاس کې ورکړې. هله فروټ چې کوم دی نو ځان واړه کوئ او خورئ. یوسف علیه السلام ته بهر ته راوځه. حضرت یوسف علیه السلام بهر ته راوته. د مصر زنانو یو لاس کې فروټ نیولې دي، بل لاس کې چړه نیولې ده. الله قرآن کې سورې یوسف کې فرمایي وقطعن ایدیهن، خپل لاسونه چې کوم دی نو کټ کړل. فروټ کټ شوي دي، چړه چې کوم دی نو راکاږي، خپل لاسونه کټ کړل. د یوسف علیه السلام حسن داسې بېهوشه کړی وی، بې ساخته کړی وی چې پته ورته هم نه لګېده. من خپل لاسونه چې کوم دی نو کټ کړي دي. بیا وګورئ زنانه وې نارینه نه و، د مصر د عربو نه و. د عربو خلک غیرتیان دي، د مصر خلک غیرت یو خاص کم دی. د مصر چې کوم دی نو زنانه وې، خو بیا هم وګوره هغه یوسف علیه السلام چې د هغه په حسن باندې زنانه دي، د مصر دي، لاسونه کټ کې خو ایمان نه راوړي. ما محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وګوره، عربو ته راغی غیور خلک ته، زنانه نشته، نارینه چې کوم دی نو موجود دي. عمر فاروق ته لوی خلک چې کوم دی نو موجود دي. یوسف علیه السلام باندې لاس کټ کړي، ایمان بیا هم نه راوړي. محمد رسول الله رب ته راغی، اول خلق کلمه د لا اله الا الله محمد رسول الله و ایمان راوړي. د هغې نه وروسته ګوتې پرېږدوه، زنانه پرېږدوه، هغه نارینه چې کوم دی په نبي علیه السلام باندې خپل سرونه ورشیندي. ټول وایي سبحان الله. الله هغه نبي موږ له راکړی، الحمدلله دا غي نبی په امت کې الله مونږ پیدا کړو. ما د ټال خلکو مونږ ډېر قیمتي انسانان یو ګره، معمولی قیمت زمونږ نه لري. مونږ هغه امت یو د قیامت پر ورځ باندې مونږ جنت ته نه وتلی، نور امت باندې جنت چې کوم دی نو حرام دی. مونږ د هغه نبی امت یانو الحمدلله چې هر یو نبی به د قیامت پر ورځ باندې نفسي نفسي چغه وباسي. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ته خلق راشي. نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي زکه سفارش نکوم سوک بکئی. رسول الله مبارک فرمائی زب سفارش کو ما رب تب جڑاو پر یاد کوم، زما رب ما تو یا رسول اللہ سر پور تک سفارش کوا، زب سر پور تکم سفارش بکم، خپل امتیان بجنت طرف تداخلو ما. الحمدللہ دراسی نبی اللہ من پا امت کے پیدا کرو. ما موجزو پوری خبر راغستی وا ز علمی موجزی لرازم قرآن لا ما مخکنے موجزی عملی اگورا دا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم
عملی معجزه وګوره د ځمکې او د اسمان فرق دی. منګه معجزه چې کوم دی دا ونیوه د حضرت یوسف علیه السلام د معجزې سره منګ تر ځمکې او د اسمان فرق راووت. منګه معجزه چې کوم دی مخامخ کړه د حضرت عیسی علیه السلام معجزې لا منګ تر ځمکې او د اسمان فرق راووت. منګه د موسی علیه السلام معجزې له لاړو. موسی علیه السلام لا الله یو د عزت او مرتبه ورکړې وه. الله دې موسی علیه السلام سره هم کلامي کړې وه. موسی علیه السلام ته کلیم الله وایي. الله ورسره مخامخ خبرې کړې وې. خو تاسو بیا وګورئ منګه وایي دا د موسی علیه السلام دپاره لوی عزت و چې رب ورسره برای راست خبرې کړې دي. خو منګه وایي محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم معجزې ته او درجې ته نشي وررسېدی. منګه وکتل چې هم کلامي الله د موسی علیه السلام سره کړې ده په کم ځای کې کړې ده. موسی علیه السلام سره په کم کیفیت کې کړې ده. منګ وکتل هم کلامي دا ډیر زیات لوی مقام دی چې موسی علیه السلام لا الله ورکړو. خو هم کلامي د پاره د موسی علیه السلام انتخاب دا د کوئی تور شو کم چې په ځمکه باندې موجود دی. ما زما محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وګوره الله به هم کلامي کوي. الله په کوئی تور هم کلامي نه کوي. الله مکه کې هم کلامي نه کوي. الله مدینه کې هم کلامي نه کوي. منګوي شاید اول اسمان باندې کوي. محمد رسول الله د معراج په شپه باندې وړومبي اسمان ته وخت الته هم الله هم کلامي د پاره رکاو نه کو. دویم اسمان ته ور وخته بیا هم کلامي د پاره رکاو نشو. دریم ته ور وخته څلورم پنځم ته ور وخته نبی رسول الله شپږم ته ور وخته. منګوي شاید وم اسمان باندې الله د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم سلام کلامي وکي. وم اسمان د ټولو نه اعلی اسمان دی. الله هلته هم نبی رسول الله رکاو نه کو. نبی رسول الله هم کلامي چې کوم ځای وکړه په عرش مو الله د پاسه وکړه. موږ ته پته ولګېده د موسی علیه السلام معجزه اعلی کوئی تور باندې خبرې کړې محمد رسول الله معجزه او شان ته وګوره عرش مو الله باندې بر د الله سلام کلامي کوي. وای سبحان الله الحمدلله. قیمتي خلق یو قیمتي دا هغه نبی علیہ السلام په امت کې الله پیدا کړو. الله د انبیاو د رسالت د اثبات لپاره معجزې ورکړې. معجزې عملی هم عملی یو معجزه د نبی علیہ السلام معجزې ته نه رسی. ان شاء الله علمی معجزې لبرازو یو پیغمبر دنیا باندې لوی نبی الله چې کوم پیغمبر پیدا کړی هغه پیغمبر حضرت سلیمان علیہ السلام ما تاسو د مخکوي حضرت سلیمان علیہ السلام لا الله معجزه ورکړی و. الله چې کوم دینو فرمایي وسخرنا له الرياح. الله فرمایي موږ دلته هواګانې مسخر کړې وې د غدو اشهر وروا واشر د یوې میاشتې سفر به سار پټیم کې کو د یو میاشتې سفر به ماخام پټیم کې کو. الله تعالی د دې لپاره هوا مسخر کړه د تخ په کوم دینو روانو جنات پر سره کرسو باندې چې کوم دینو ناسو مارغان پر پاسه پاغه باندې چترو. منګوي واقعي د ډیره زیات لوی معجزه را د حضرت سلیمان علیه السلام تخبر په هوا باندې سي. منګ محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم معجزې ته وکتل. منګوي دی خو تخت سلیمانی دی د په هوا باندې لپاس روان دی اسمان د لاندې نه روان دی. منګ د دې په مقابله کې د محمد رسول الله تخت کله وکته نبی علیہ السلام په بوراق باندې یو شپه کې کوم دینو کې ناست رسول الله مبارک د خانه کعبه بیت المقدس ته ورسی. د هغه زینه د نبی علیہ السلام تخ روانيږي. منګه ګورو د سلیمان علیه السلام د تخ مقدار دنګيږي. د سلیمان علیه السلام تخ د اسمان د لاندې نه ته رسول الله مبارک چې کلا اسماني تخت ورسېره مخکې مون خبر وکړه اول اسمان باندې هم رکاو نشو دویم دریم باندې هم رکاو نشو ووم باندې هم باندې درېدا عرش مو الله تعالی نبی علیه السلام تخ ورسېره. منګه معجزه د حضرت سلیمان علیه السلام اعلی خود محمد رسول الله د معجزې سره دومره فرق دی چې د سلیمان علیه السلام معجزه د اسمان د لاندې د محمد رسول الله معجزه عرش مو الله باندې تخبر چې کوم دینو په نظر باندې راځي. دا عملی معجزه بیا زر اعظم علمی معجزه لا نور انبیاء الله عملی معجزه ورکړي. عمل دا د نبی سره ختم شي. علم چې کوم دینو دا همیشه لپاره برقراري
عمل دا ختم شي علم برقراری تاسو ولی مخکې زمانه کې بزرگ تیر شوی د بزرگ سره بزرگی تلی د عالم سره علم نه تلی امام بخاری رحمت الله علیه کم دور کې تیر شوی دی علم اوس هم برقرار دی الله دې په کروڑو رحمتونه راوړي د امام باندې پر رحمت الله علیه په قبر باندې امام باندې پر رحمت الله علیه تل دی علم اوس هم چې کوم دی نو برقرار دی هغه علم چې نن هم چې کوم دی نن هم د کفارو مددګاران د کفارو چې کوم دی هغه د کرایټ ټټوان نن هم د امام باندې پر رحمت الله علیه د علم نه چې کوم دی نو د دنیا په ګډ ګډ کې سوځي علم د امام باندې پر رحمت الله علیه دنیا کې موجود دی الله انبیاء ول عملی معجزه ورکړي الله انبیاء ول علمی معجزه نبی علیہ الصلوۃ والسلام له علمی معجزه ورکړه علمی معجزه قرآن مجید دی او عملی معجزه د رسول الله مبارک د دور سره ختمه علمی معجزه به ان شاء الله قیامت دور زی پوری نن الحمدلله سوار لسو کال پس هم زمونږ استاد پر کې ټال کې زمونږ استاد پر جمعات کې نن هم هغه معجزه بیانېږي کم چې سوار لسو کال مخکې نبی علیہ الصلوۃ والسلام صحابه ته خوا کم چې صحابه او تابعین ته تابعین او تبع تابعین ته خوا نن الحمدلله هغه حروف دلته موجود دي هغه معنا چې کوم دی موجوده ده هغه انداز موجود دی او د دې وخت پورې आवाज نه ان شاء الله تر قیامت دوره زی پورې با دغه قرآن چې کوم دی جاری او ساری دا د نبی علیہ الصلوۃ والسلام معجزه را کله چې قرآن راغی ما تاسو ته مخکې خبره وکړه چې د هر دور مطابق الله انبیاء له معجزې ورکړې وي د نبی علیہ الصلوۃ والسلام په دور کې چې کوم دی شاعران سیو څنګه چې موسی علیہ الصلوۃ والسلام په دور کې ساحران سیو د عیسی علیہ الصلوۃ والسلام په دور کې چې کوم دی ډاکټران سیو د نبی علیہ الصلوۃ والسلام په دور کې دا شاعران سیو زګه چې الته سکولونه نو الته کې مدرسې نه وي یو ماشوم چې بکره بلوغت تور ورسېره مور پلار ورته تور په غاړه کې راوېزان کړه زب چې پټکې به ور په سر باندې وتړ زو چې کوم دی مشارې کوا د شاعرانو سره محفل کې کینا یو ماشوم د 15 شپږو کالو ماشوم با په یو ځل باندې فی بدی تور باندې سلسله اشعار چې کوم دی نو داوي دنیا کې چې کوم دی نو مثال قائم کړي هغه خلکو قرآن په هغه دور کې الله راولېګا هم د هغه فن کې الله نبی علیہ الصلوۃ والسلام لورک چې تاسو غزان ته عرب فصحا وای ځان ته چې کوم دی نو بلغا وای نبی علیہ الصلوۃ والسلام او تعالی د مخکنا د تعلیم نه بالکل پاک وساتو دا خبر ذهن کې یاد ساتي تعلیم دا د نبی د پاره د نبی علیہ الصلوۃ والسلام د پاره عیب د امتی د پاره عیب نه لګره امتی و تعلیم حاصلې نبی علیہ الصلوۃ والسلام الله د تعلیم نه پاک زکه وساتو زکه هغه خلق ځان ته وی چې زمنګ پشان فصیح سوک نشته وسکه نبی علیہ الصلوۃ والسلام تعلیم کړي بیا قرآن چې کم دی نو راوړي خلق به چې دا خو تعلیم یافته سړی دی دا د ځان نه جوړ کړي نبی علیہ الصلوۃ والسلام الله د تعلیم نه دومره پاک وساتو رسول الله مبارک خپل نوم هم نشو لیکلی کله چې رسول حدیبیه مقرره صلح حدیبیه باندې د هدی هغه صلح نامه په سر باندې ولیکل شو چې من طرف محمد رسول الله دا د نبی علیہ الصلوۃ والسلام د طرف نه رسول را کفار ته څنګه لاړه کفار بایکاټ وکړو دا سړی مونږه محمد رسول الله نمنو مونږه محمد بن عبد الله منو دا په سر باندې ولیکل شي چې دا خط د محمد بن عبد الله د طرف نه لري پدې رسول الله ټکه خو زمون ستاسو سره جګړه کله چې دا رسول هغه پاڼه نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته واپس شو رسول الله مبارک چې کوم صحابي ته وای علي صاحب ته چې ال ولی کا پدې باندې محمد بن عبد الله ولی کا حضرت علی رضی الله تعالی فرمای یا رسول الله چا چې په عرش باندې بر محمد رسول الله لیکلی دي زما مجال سره زړه اغنا رسول الله ټکه وران کما محمد بن عبد الله ولیکم نبی علیہ الصلوۃ والسلام پاڼه مان راکا رسول الله مبارک پاڼه راوغستا ګوتی اسی تاورا تاو کې دا پته ورته نه لګیرا دا وز میم ولیکم ها ولیکم میم ولیکم دال ولیکم دا به محمد شي رسول الله ولیکم ګوتی تاورا تاو کړي معجزتن تور صرف محمد بن عبد الله ولیکو بیا چې کوم دی نبی علیہ الصلوۃ والسلام لیکل نشو کوله الله پاک وساتو وجه سوا الله یو اشتمه سپاره کې راغی دا غي چې کوم دی وجه بیانې وما كنت تتلو من قبله من کتاب ولا تخطه بيمينك اذا لارتاب المبطلون پیغمبر د دین مخ کی تا کتاب نو لسته تا په خپل لاس
باندې لیکل نشو کولای. کتا کړه اذا لرتاب المبطلون، باطل خلق بشک چې دا خو یو تعلیم یافته کس دی را کتاب رضان جوړ کړي. نبی علیہ الصلوۃ والسلام هم بالکل ان پڑھ او امیو چې کله 40 سال ته ورسېد، سلويختو کال پورې خلق تعلیم حاصلې، سلويختو کالون اخوا د یرور دور راشي. نبی علیہ الصلوۃ والسلام 40 سال ته ورسېد، دا غینه پس الله داسې معجز کتاب ورکا چې د عرب لولې فصحا لولې بلغا چې یو قصیده به ولیکلا خانه کعبه کې به اویزان کړه چې څوک شته زمونږ د قصیدې مقابله کې اشعار جوړ کړي. قرآن چې راغی هغه شاعران خاموش کړل. قرآن چیلنج ورکو وان کنتم فی ریب مما نزلنا علی عبدنا فاتوا بسورة من مثله. کچرت تاسو په شک کې کم قرآن چې موږ په محمد رسول الله نازل کړي چې دا د ځان لیکلې، تاسو لدی په شان یو سورت پیش کړي. هغه خلکو د قرآن په شان یو سورت هم پیش نکړه. الحمدلله څنګه چې زمون نبی اعلی دی داسې کتاب او معجزه هم چې کندینو اعلی را موږ د هغه نبی امتیان هم یو، د هغه کتاب چې کندینو پیروکار هم یو. بیا وای الحمدلله. قرآن را غیر ربطا قرآن یو سو چیلنج ورکړل علی ان یاتوا بمثل هذا القرآن. تاسو خدا وای چې پیغمبر کتاب د ځان جوړ کړي، ځان ته فصحا وای، ځان ته لولو شاعران وای. علی ان یاتوا بمثل هذا القرآن، د دې قرآن په مثل باندې یو کتاب پیش کړي. دنیا خاموش شو، چا د قرآن په مثل کتاب چې کم دین ورانول. قرآن دویم چیلنج ورکړه فاتوا بعشر سور مثله. زئی تاسو وای د پیغمبر د ځان کتاب لیکلې، د دې په شانتي لس سورتونه چې کم دین پیش کړي. دیو بیا هم چیلنج قبول لکه. قرآن دریم چیلنج ورکړه فاتو بسورة من مثله، یو معمولی غونته کې سورت راوړی. دیو بیا هم چیلنج قبول لکه. قرآن چې کم دینو بیا سلورم چیلنج ورکه چې فاتو بحدیث مثله، د دې په شان یو خبر وجود تراوړی. دیو ته چې کم دینو خم قوا د نبی رسول الله والسلام د قرآن د باطلولو لپاره لوی چانسو منګولي خخ کړي. د قرآن په مثل یو حرف هم قدر لچرته جوړ نکړه. ابن المقفا یو کس دی شاعر دی، خلق ورته تډیر زیات چوت کړي. قرآن خو چیلنجونه راکړل، د دې په مثل خو یو سورۃ ظالمه پیش کا کنه. وې زما یو درې شرایط دي زما پیش کوم وسري. یو مال د غر کې چې کم دنه جومپړی جوړه کړي چې زما دی خو غم خادنه بالکل زین ال طرف تلاشي د قرآن په مثل بز سورۃ پیش کما. وې بالکل دا قبول را زنګل کې ورله کوډګي جوړه کړې شو. دویم شرط سره زما سره به د خځه او د بچو غمي، تاسو د خراس خاک دغه ذمہواری والي. وې بالکل منګه غسرا. دریم شرط وایا، دریم شرط چې کم دنه زمادارې چې زب یو کال پوری چې کم ده د قرآن په مثل باندې یو سورۃ پیش کوما. کال پوری به ماته انتظار وي صحیح ده. یو کس براغه دروازه کې ډوډۍ کې خور په مخ بلړ د توجه ګډ وډ نشي. کله چې شپږ میاشتې پر شوي خلک رال شاید نیم صورت جوړ کړي. خلک کېناستل د یو پرزلی کې او بیا شلې دا سره کاغذونو دلې ولاړه. خلک ورته نیم صورت پر جوړ کړي، شپږ میاشتې تیر شوي. ورته په الله قسم د کاغذونو دا ډېرې اینې زه یو پیش کوما او د قرآن سره مساوي کوما. د قرآن او د غیر اسمک او اسمان فرق دی. زما چې کم دینو تاسو سره سم معاهده شوی و، زه چې کم دینو پاغه کې تاسو ته دس بردارم د قرآن په مثل صورت نشم پیش کوله. دنیا اومنلا ماده پورې خبره کوله زمون نبی اعلی زمون قرآن اعلی. د هغه نبی په امت کې الله مونږ پیدا کړو او د هغه قرآن چې کم دی الله تعالی مونږ متبعين پیدا کړو. وس پتا سو دا وای تنگ خو نه خبر په مخ کې بوزو کا بس تاسو بوز دا وای چې قرآن چیلنج ورکړي د عربو خلکو له ورکړي. ال سکولونه کم زو قرآن دې زموږ د خلکو له چیلنج ورکړي. تعلیم یافته خلک ته تعلیمي دور دی. ما د هغه خلکو سلام برخی توم نور رسی. هغه خلکو له چې الله تعالی فصاحت کې کوم دی هغه کمال ورکړو. تا ته چې خپل نسب د خپل نکاح پورې نه معلوم، هغه تر آدم علیه السلام پورې او بیا د خپل اس نسب ور تر آدم علیه السلام د اس پورې یادو. د خپل اوخه نسب ورتا هغه د آدم علیه السلام د وخت پورې یادو. د ساورو نسبونه چې کم دینو زبانی به یادول. هغه خلق کما تاسو ته اوسو واقعي بیان کړي. تاسو رخپونه بزمک او تختی 7 معلقه زمون مدرسه کې د عربی زده کول لپاره طالبانو ته
او قصیدی دی 7 قصیدی معلقه دا خانه کعبه کې شاعران راويزان لیکړي وي او درې په مثال باندې تاسو پیش کړي داسې قصیدې چې په دور کې انسان داسې اوچت کی چې ګوره داسې شاعران هم دنیا باندې تیر شوي الله دې زمونږ شیخ شیر علي شاه صاحب نور الله مرقدو په قبر په کروڑو رحمتونه راوري مونږ ته درس کې خبره کوله وې زه مدینه یونیورسيټي کې طالب علم زمونږ امتحانو مازیګر ټیم کې ما کتاب راوغستو کتاب چې کوم دینو سره ځان سره ګورم روانیم داسې لري لاړم مدینه یونیورسيټي نه الته اوس سپینګره بوډاو هغه چرینو او خان سرول زور علما دا هغه بوډا سره کېناستم دا هغه بوډا سره مې خبرې اترې کولې ماته د کم ځای ما زه پاکستان یم وې پاکستانونو هم داسې عربي ورزي ما او تاسو نه خزک ورزي الته مدارسو کې ګرامري عربي زده کیږي تاسو ګرامري عربي نه زده کوئ شیخ سے فرمایل الله دې په قبر په کروڑو رحمتونه راوري وې ما هغه بوډا نه تپوس وکړ چې زره شعرونو ډیر زیات شوقي متا ده خو مخکینه اشعار چرته نه دی یاد ما ته نه پیژنم اشعار مال نه راځي مارته دې امرؤ القیس اشعار خو نه درځي وینا مارته مال راځي تا دې اوس اشعار ونه ما شیخ سے فرمایل نور الله مرقدو ما چې کوم دې امرؤ القیس د قصیدینا یو درې سلور اشعار چې کله ولوستل هغه بوډا پلاس کې روخان چوکا هغه وګرځول او راغه په غډا باندې شو په ټوپونو باندې شو هغه اشعار په کې راسي جذبه پیدا کړه زغل شو ماته اشعار وایا بوډا چې کوم دې نو غړي دو مورته اشعار وي ما هغه اشعار هغه شاعران چې سوار له سو کال پسوم چې کوم دې یو سپینګره غړای په هغه دور کې قرآن چیلنج ورکو فاتو بحدیث مثله درې قرآن په مثال باندې یو خبر وجود تراولي داسې شاعران امرؤ القیس مطابق یو واقعه را یاد شو دا امرؤ القیس د خپل دور لو شاعرو نور شاعران ور سره حسد شروع کو چې ګور هر ځای کې د اشعار خلق وای زموږ اشعار سو کوی نه راځي د امرؤ القیس وجنو نه د چې کله مرشنو د اشعار بزاړه شو بیا و زموږ اشعار خلق وای شاعرانو روان که ځنګل ته بوته الته چې کله امرؤ القیس د مرګ فیصله وکړه امرؤ القیس خبر شو چې ما خو وجنی ویری او کار بونه کې وسري و ما چې وجنی زلتا د شعر یو ټوکړه و ما او دغه شعر یو ټوکړه به زما کور دروازې ته لاړ شي نو زما دولونه دي دروازه وټکوي زما لونه براوزی نو د شعر او ټوکړه ورته تاسو وای وې صحیح ده کله چې امرؤ القیس مړ کړ هغه شاعران د امرؤ القیس نه تپوس کړو چې تمام مانګ ته څه ټوکړه وې زما کوسیله چې ورشه دروازه وټکوي زما لونه دي دو شاعران هغه چې کله راوزی نو تاسو ورته आवाज وکئ چې یا بنتي امرؤ القیس ان اباکما یا بنتي امرؤ القیس ان اباکما اے دوان لونو د امرؤ القیس تاسو رضوانو پلار بس دا خبر وو کې بیا وسې وی صحیح ده شاعرانو کو سړې مړ کې امرؤ القیس رااله دروازه وټکولا او یو جنې د دنن आवाज په سو کې شاعر و یا بنتي امرؤ القیس ان اباکما اے دوان لونو د امرؤ القیس تاسو رضوانو پلار بس زنانه دا غزه نه ټوپ کړ پر دې سړی ونیو خور ته आवाज کراشه زمون د پلار قاتل دی نه صحیح دواړه جنکه را لې قاتل ونیو سړی ریان دې چیرې دا څنګه کې دې شي چې پلار ورته ویلو چې تاسو د سوق دا ټوکړه ویا به زما قاتل کې څه وجه کې دې شي پر سوال رالل وېدا زمونږ پلار وجلې دی هغه ما خو د شعر نیمه ټوکړه وجه د پلار نه نیم خبر پر سوال هغه ماشومان ته وای چې کوتا وېستاو سره دلیل سره وېدا زمونږ په کوڅه کې نیم شعر ویل لري او د هغه نیم شعر سره مخ کې د شعر په اصول کې یوا کړای برابرېږي دا غینه سوا بل کړای نه برابرېږي وېسه کړای دا وېدا بیا را شعر وای چې بیا انکار نه کوي هغه ما دا شعر ویل لري شعر ټوکړه چې یا بنتي امرؤ القیس ان اباکما اے د امرؤ القیس دوانو لونو تاسو رضوانو پلار پولیس والا تپوس د جنکو نه کوي چې تاسو سره څه دلیل دی وې پرې پسې دویمه ټوکړه دا جوړیږي چې قد قتل فقاتل لداکما قتل شعر او قاتلان استاسو پرې مخ کې ولاړ دي دا جمله ور سره جوړیږي بل نه جوړیږي کنه دا عرب لولو شاعران موجود راي ولای بل ټوکړه دی جوړه کی خلق رال وی د دې سره څه جوړیږي شاعر به ورته وی د دې سره دا جوړیږي کله چې پولیس والا را سړی له وغیرہ به وستر وی او مونږه پلار وجلې مې زنانو ته وګوره خو قرآن بیا هم چیلنج ورکړي چې فاتو بسورۃ من مثله درې قرآن په مثال باندې یو سورۃ پیش کا تدا مو چې قرآن هغه خلق له چیلنج ورکړي چې هغه تعلیم افتلو قرآن دې دور کې خلق له چیلنج ورګي مې دا غو سلمي سي ته هم تنور رسي
محترمو اوریدونکو زموږ د چینل سبسکرایب کړئ او د غنټۍ د نشان سره هم دباو کړئ چې زموږ د نوي بیانونو اطلاع تاسو ته درکړي.